بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن په مایکروسافټ ایکسل کې په دې څو نوي موضوعات باندې کار کوو. لومړنی موږ سره د انسرټ دی، ډیلیټ، فارمیټ، اټو سم، فل او په دې موضوعاتو به کار وکړو. لومړنی موضوع موږ سره د انسرټ دی. انسرټ خو تاسو به په ورډ کې ټیبل کې هم ویلی وي، کله چې غواړئ یو نوی رو یو نوی کالم انسرټ کړئ نو کولی شئ د انسرټ نه استفاده وکړئ. فرض کړئ دغلته ما سره یو څه ډیټا دی د شاګردانو یا هم د یو سټور ډیټا دی. ما سره دلته آی ډي دی، دلته کسټمر نیم دی، زموږ د خریدار نوم دی، د مشتری نوم دی، همداسې د هغې چې کوم پروډکټ اخلي موږ نه، د دې پروډکټ چې کوم پرایس دی، د دې کاسټ موږ ته څو راغلی دی، یا زه دلته سمپلی پرایس لیکم، دلته یې کوانټټي لیکم، څو دانې موږ نه واخیسته، دلته یې ټوټل پیسې لیکم. دغسې یو لیست موږ سره وي او دې لیست کې موږ یو څه ډیټا هم انسرټ کړی اوسي. فرض کړئ دغومره زه راغلم دې ساحې لپاره ما بارډر هم ورکړه، آل بارډر، او زه راځم دې کې ټول ساحې چې کوم دی سنټر ته کوم، هم ټوټل لپاره هم لږ ساحه پراخوم، کوانټټي لپاره لږ ساحه کوچنی کوم، پرایس لپاره هم ساحه پراخوم، پروډکټ لپاره هم، کسټمر نیم لپاره هم، او دلته آیډیانې هم ورته دغسې رینډملی انسرټ کوم. اوس زه راځم فرض کړئ دغلته ما ولیکه احمد دی، موږ نه پروډکټ اخیستی، ماوس د دې پرایس دی 500، دی موږ نه اخیستي 2 دانې ماوسونه، ټوټل راویستلو لپاره به پرایس راخلو څه شی کوئ؟ ضربه ووایي له کوانټټي سره. دا خو اوس موږ سره ټوټل راغی. اوس زه داسې غواړم چې دغه احمد نه پورته یا دې خواته کوم اړخ کې ما سره یو بل رو یا بل هغه د ما سره انسرټ شي. فرض کړئ زه غواړم احمد نه پورته د ما سره یو بل کالم انسرټ شي، نو ته ورته ویلی شي چې انسرټ سیلز، یا که چیرې سیل غواړئ، اوس خو دلته د سیل موضوع دی، اوکې باندې کلیک واخله، پورته به تا سره یو سیل راځي، یو سیل شو سلیکټ کوئ به یې. او که چیرې ته غواړئ دې نه پورته دی یو رو راشي نو ته کولی شي انسرټ شیټ روز، پورته تا سره یو څه شی راغی، رو راغی. یا هم دلته فرض کړئ ما دلته یو بل اگر هم رسولی اسماعیل دی، موږ نه کیبورډ اخیستی، د دې پرایس دی 1000 افغانۍ او دی موږ نه 3 دانې اخیستې. اوس زه غواړم اسماعیل نه پورته زه یو بل کس ما سره راغلی او هغه شیان اخیستي ما نه، خو هغې نوم ما نه پاتې شوی، نو ته کولی شي دغلته انسرټ کې ورته راشه انسرټ شیټ روز، نو په دې طریقې به تا سره پورته یو بل رو درکول کېږي. همداسې ته کولی شي یو کالم هم اډ کړي، دغلته راشه ورته وایي انسرټ شیټ کالمز. فرض کړئ زه دغه پرایس نه دې خوا ودرېږم، ورته یم چې ما سره دغلته د یو کالم باید راکړل شي، دې کالم کې زه دلته کاسټ لیکم چې په 100 روپۍ ما ته دا هغه راغلی. فرض کړئ زه دلته ورته لیکم کاسټ، په 100 ما ته داسې راغلی، ما ته په 300 راغلی، ما 500 خرڅ کړه، دا شی ما ته په 550 راغلی، ما په 1000 افغانۍ خرڅ کړه. اوس زه داسې وایم چې ټوټل نه دې خواته ما سره یو بل کالم راشي، انسرټ ته راشه ورته وایي انسرټ ښه دغلته ورته وایي هم انسرټ کالمز، دلته د ما سره کالم انسرټ شو، زه ورته وایم چې دلته د ما سره څه شی ولیکل شي، فرض کړئ دلته د ما سره پرافټ او لاس ولیکل شي، PL پرافټ اینډ لاس، زما ګټه او تاوان دی دغلته څه شي اسماعیل ورو ولیکل شي. نو دغلته راشه ایکول علامه ورته واچوه، قوس کې د پرایس نه منفي کا کاسټ، قوس بند که بیا یې ضرب که په کوانټټي باندې چې څو دانې موږ خرڅ کړي هم، څو ګټه موږ کړی 400 افغانۍ په دې کې. نو ته کولی شي په دغه طریقې یو کالم انسرټ کړي، یو رو انسرټ کړي، یا هم یو بل څیز انسرټ کړي. دلته په دې پوه شئ که نه؟ یا ته کولی شي یو شیټ پوره انسرټ کړي. اوس موږ کوم شیټ کې ولاړ یو اسماعیل شیټ 1 کې، زه اوس غواړم بل شیټ انسرټ کړم، دغلته راشه انسرټ شیټ 2 ما سره انسرټ شو، شیټ 2 کې ولاړم، زه وایم بل شیټ ما ته انسرټ کړه، شیټ 3 ما سره انسرټ شو. نو په دغه طریقې ته کولی شي شیټونه همداسې انسرټ کړي. که چیرې ډیلیټول غواړې رایټ کلیک وکړه، دغلته راشه ډیلیټ کړه شیټ در سره، په دې خو پوه شئ که نه؟ بل موږ کولی شو دغلته ډیلیټ سیلز، ډیلیټ رو، ډیلیټ کالمز او ډیلیټ شیټ. سیل څه شي ته ویل کېږي اسماعیل ورو؟ یوې خانې ته سیل ویل کېږي. که چیرې ته کومه خانه ډیلیټول غواړې نو ته کولی شي دغلته ډیلیټ سیلز باندې کلیک واخلې. هم زه هم دغه 2 خانې زما په کار دي، ډیلیټ ته راځم، ډیلیټ سیلز، شفټ سیل اپ یعنې پورتني سیل نه چې کوم دی ما سره دغه ډیلیټ کړه. یا هم ته داسې کار هم کولی شي
چې ورته ووایي دغه کالم کې ولاړ دغه رو کې ولاړ یم زه او دلته زه راځم په ډیلیټ کې زه ورته یم ډیلیټ شیټ روز دغه شیټ کې چې کوم دغه رو کې زه ولاړ یم دغه رو بیخي ډیلیټ کړه رو څه شی شو ډیلیټ شو موږ سره یا هم ته کولی شې دغلته راشي ورته وایي ډیلیټ شیټ کالمز د دې شیټ کې چې کوم کې زه ولاړ یم په کوم کالم کې چې زه ولاړ یم دا څه شی که کالم ډیلیټ کړه اړخ کې ګورې کالم ډیلیټ شو دلته راشه دا کالم هم ډیلیټ کړه زه ورته یم بل کالم دې هم په کار وي ډیلیټ کړه نو په دغه طریقې ته کولی شې دلته کالم یې هم ډیلیټ کړي یا هم کالم نه پوره شیټ ډیلیټول غواړې فرض کړئ زه راغلم دلته ما یو بل شیټ انسرټ کړه زه دې شیټ کې ولاړ یم زه ورته یم پوره دا شیټ ډیلیټ کړه ډیلیټ شیټ ډیلیټ نو په دغه طریقې ته کولی شي بیا پوره شیټ هم در سره څه کړي ډیلیټ کړي شیټ موږ سره څه شو اسماعیل ختم شو بیخي بل فارمیټ دی دغلته موږ سره چې فارمیټ نه هم موږ او تاسو اکثره وخت ډېره استفاده کوو لومړی په دې کې رو هایټ دی د رو اندازه دې موږ سره څومره وي فرض کړئ زه دغه هغه کې ولاړ یم او دلته ما ولیکم محمد خان زه اوس وایم د دې رو اندازه دې موږ سره څومره اوسي زه یې وایم اندازه مشخص کول غواړم رو هایټ ته راشه اوس 14.4 دی که نه دغسې هغه چې دی 14.4 دی زه ورته یم د دې اندازه دې باید 10 شي اوکې باندې کلیک واخله دې هغه ته یې ګورې اړخ ته یې اندازه 10 شو یا هم ته کولی شي دې ځای کې ورته ووایې چې یوازې رو هایټ نه د دې ویت هم زیاتوی شي ویت یې اوس 8.2 دومره دی زه ورته یم دا موږ سره 10 ډن باندې کلیک واخله 10 شو ویت او هایټ ویت چې دی دې څه پراخوالي ته وایي او هایټ چې دی داسې پراخوالي ته وایي او نه هغه جدا کار کوي هغه خو یې منځ کې سنټر ته کوي او سیلونه سره یو ځای کوي دا یې صرف اندازه ته زیاتوي او دا کار ته داسې هم کوی شي هغې هېڅ ته ضرورت نشته دلته راشه دغه اړخ کې راځه کشي کتې مرج ان سنټر نه مطلب دا اوس دغه دوه سیلونه دي که نه دا خو یو سیل شو دا یو ځای کوي در سره خو د دې کار د همدغه سیل کې چې ته کوم کې ولاړې دا درته پراخوي بل ته کولی شي ورته ووایي اټو فټ رو هایټ اټو فټ رو هایټ نه مطلب دا دی چې دې رو چې څومره اندازه کې ټکس برابرېږي هماغومره اندازه ورکړه نه یې زیاتوه او مه یې کموه نو ته کولی شي بیا ورته رو اټو فټ ورته ووایي او اټو فټ کالم ویت ته بیا مطلب دا چې ټکس سره دغه کالم اندازه بس څه کوي برابرې اوس ګورې ټکس سره ځان برابر کړي همداسې کولی شي ورته ووایي ډیفالټ ویت د دې ډیفالټ څومره ویت دی 8.11 د دې کمپنۍ نه یا مایکروسافټ نه همدغومره ویت راغلی اوکې باندې کلیک واخله دغه اندازه دی بل ته کولی شي ویزیبیلیټي فرض کړئ ما سره دغلته یو څو روګانې دي زه غواړم دا روګانې دي پټ شي ډیلیټ دې نه شي پټ دي شي نو دې کار لپاره بیا ته کولی شي دې ځای کې دې آپشن نه استفاده وکړي فرض کړئ ما سره دغلته یو څه هغه دی آی ډي نیم کلاس فی اډمیشن دغلته یې ټوټل دی ما سره او زه راځم دغې ساحه یې هم لږ پراخوم دلته یې هم ساحه لږ پراخوم زه ورته یم چې دغه ساحه دې ټول سنټر ته شي او ټولو ته د بارډر هم راشي دلته نیم لپاره د هم ساحه پراخه شي کلاس لپاره همدغومره ساحه صحیح ده فی لپاره د هم ساحه پراخه شي ټوټل لپاره د هم ساحه پراخه شي او زه راځم وایم د دې لپاره د هم دغه هایټ لږ زیات شي دا بولډ کوم هم او دې ځای کې راځم اندازه یې زیاتوم او زه راځم دلته ورته دغه هغه چې کوم دی تر 12 پورې تکراروم نیمز هم زه دلته رسوم احمد همداسې خان جان نور علی سراج معراج ستاره سمیر خان کریم اسماعیل ساحل کلاسز هم زه دلته ورته هغه رسومه ټي آی ټي همداسې ماس دا هم موږ سره ماس کلاس کې دا هم ماس او دغه ټکسټ ما دلته لیکلی فیس هم زه دلته ورته مختلفه فیس رسومه فرض کړئ ډي آی ټي لپاره ما دلته 1200 افغانۍ ولیکه او زه راځم همدغسې سیم دا لاندې تر ډي آی ټي پورې تکراروم سی آی ټي لپاره زه یو بل فیس لیکم فرض کړئ 800 افغانۍ او زه راځم دې لپاره هم دا ساحه داسې لاندې راوړم د ماس لپاره هم دلته فیس لیکم سر او زه راځم دا ساحه هم داسې لاندې طرف ته تکراروم
اډمیشن ټول لپاره 1500 افغانۍ ما ولیکه. زه راځم دا هم داسې ټولې لاندې ساحې پورې تکراروم. ایکول الهم اچوم، فیس اخلمه جمع کومه یې له اډمیشن سره انټر پرس کومه، دغومره د دې ټوټل پیسې شوې. اوس زه داسې وایم چې دغه احمد په نوم چې کوم رو دی ما سره دا دې ډیلیټ نه شي، هایډ دې شي، پټ دې شي. کله چې بیرته زما په کار شو زه یې استعمالوم. نو راځه دغلته فارمیټ کې ورته وایي هایډ اینډ انهایډ، هایډ روز. هغه رو موږ سره څه شو؟ هایډ شو. زه ورته وایم دغه دوه روګانې نور او علي چې کوم روګان دا هم در سره څه که هایډ که، پټې که. دغه دوه روګانې چې کوم دي در سره دې ځای کې راځم، دغه درې روګانې دا هم در سره هایډ که، پټې که. ډیلیټوی ما پټې که، بیرته چې زه راځم ما ته هغه که، ټول در سره پټ شو. خو ته اوس داسې کار کول غواړې چې راځم دغه ساحه کلیر کوم. اوس وایم بیرته چې کوم روګانې ما هایډ کړي بیرته دې راشي، فارمیټ ته راشه، هایډ اینډ انهایډ، ورته ووایه چې انهایډ روز. ښه ساحه ورته تیار انتخاب که او دلته ورته ووایه فارمیټ کې چې انهایډ روز. کومې روګانې چې تا هایډ کړي ټولې به بیرته پیدا کړي. یا هم ته کولی شي دغه کالم هایډ کړي. دغومره کالم ما انتخاب کړی، زه ورته یم دغلته چې هایډ اینډ انهایډ، هایډ کالمز. دا کالم هم موږ سره هایډ که، د اډمیشن دغه کالم هم موږ سره هایډ که. هایډ شو دا در سره. اوس بیرته راوستل غواړې، ساحه در سره انتخاب که، دلته ورته راشه، فارمیټ کې ورته ووایه چې انهایډ کالمز. کومې کالمې چې دې پټ کړي وي بیرته به در سره راځي. په دې خو پوه شوې که نه؟ بل موږ سره دغلته یو آپشن دی د هایډ شیټ. فرض کړئ زه غواړم پوره شیټ هایډ کړم، پوره شیټ زموږ چې کوم دی پټ کړم. نو ته کولی شي داسې کار هم ترسره کړې. دغلته ودرېږه، ورته ووایه فارمیټ کې چې هایډ اینډ انهایډ، هایډ شیټ، پوره شیټ در سره هایډ شو، پټ شو. اوس بیرته پیدا کول غواړې، فارمیټ ته راشه، هایډ انهایډ، انهایډ شیټ. اوکې باندې کلیک واخله، شیټ به سره بیرته څه شی کېږي اسماعیله راسي. بل موږ سره آپشن دی د رینیم شیټ. که چېرې ته غواړې دغه شیټ ته د یو نوم ورکړې نو ته کولی شي د رینیم شیټ نه استفاده وکړې. فرض کړئ زه دې شیټ ته نوم ورکول غواړم اسماعیل، دې شیټ ته بل نوم ورکول غواړم، فارمیټ ته راشه، ورته وایه رینیم شیټ، دې ته احمد. ډن. همداسې بل کار موږ داسې کولی شو فارمیټ کې چې راشو، ورته وایي موو اور کاپي شیټ. دغه شیټ کې چې کوم ډیټا دی زه دا کاپي کوم یو بل شیټ ته. موو اور کاپي شیټ باندې کلیک واخله، کوم ځای ته یې هغه کوې، احمد په نوم هغه ته اوکې باندې کلیک واخله. د اسماعیل چې څه ښه دلته تا ورته ساحه نه وه انتخاب کړی، راځه ساحه ورته انتخاب کړه، ورته ووایه دلته په موو اور کاپي شیټ کې دغه اسماعیل چې کوم شیټ دی دا ما سره یو کاپي جوړ کړه. اوکې باندې کلیک واخله، دا اسماعیل ون شو، دا یې ټو. هماغه ډیټا یې درته راواخیسته، یو کاپي درته دلته راواچوه. په دې خو پوه شوې که نه؟ راځه ګرانه. وعلیکم السلام. راځئ. نه نوی شاګرد دی نو سابقه شاګرد هم دی، 2 بجې یې کمپیوټر شروع کوي، کلاس کوي که نه؟ او 2 کې یا 3 کې نور تا نه 2 کې صحیح ده. بس کوشش کوه بس چې لیکن مسؤل په جواب ساتي نه لاړ نشي وخت د دې مو 3 بجې پورې د کار ډېر ورکوه ځکه پلان یې خپل راغلی او هغه ټینګار ډېر وکړو په دې باندې نو ډېر کار ته کوی چې نه کار صحیح شو بالا چې کوم بل مضمون شروع کولو هغه د خوا هر شی شروع کول بیا راشه سمه ده ته ښه یې ګرانه خیر ښه دی دې نه مخکې د کمپیوټر ویلی ښه صحیح ده زه دې ته درس ورکړم بیا تاسو سره غږېږم صحیح ده نو موو اور کاپي شیټ باندې خو پوه شوې که نه اسماعیل اورو بل موږ سره د ټیب کلر دی کله چې تاسو غواړئ خپل د ټیب لپاره یو رنګ انتخاب کړئ نو کولی شئ ټیب کلر نه استفاده وکړئ فرض کړئ زه وایم دغه اسماعیل په نوم چې کوم شیټ دی موږ سره دا د دغه کلر واخلئ بلیک کلر دې خوا راشه هماغه کلر یې واخیسته یا هم زه وایم دغه یو شیټ چې کوم دی ما سره دا دی بل کلر واخلئ دغه ریډ کلر یې واخیسته دغه یو چې کوم دی زه وایم دې لپاره د یو بل کلر انتخاب کړه دغلته راځه زه وایم ګرین کلر دی واخلئ نو ګورئ هر یو شیټ به خپل هغه کلر یې اخیستی اوسي په دې ښه پوه شوئ که نه بل موږ سره دغلته یو مهم آپشن دی د پروټیکټ شیټ کله چې موږ او تاسو غواړو خپل یو شیټ ته یو پاسورډ ورکو یو کوډ ورکو چې په هغې شیټ کې د نور څوک ایډیټینګ ونه شي کولی
نو ته کولی شي بیا د پروټیکټ شیټ نه استفاده وکړې. فرض کړئ دغه اسماعیل په نوم شیټ دی، زه وایم دغه ډیټا کې د څوک چینجز مو نشي راوستلی، کوډ دې واخلې دا. نو ته کولی شي دغلته راشي فارمیټ کې ورته ووایې پروټیکټ شیټ. څه شی دی پروټیکټ شیټ؟ ټول د دې چې کوم لوکډ سیلز دي، لاکډ سیلز دي پکې او سلیکټډ ان لاک سیلز دي پکې. څه شی چې دي ټول دي لاک شي. پاسورډ ورته ورکړه، زه دلته ورته پاسورډ ورکوم اسماعیل. اوکې باندې ما کلیک واخیست، ری انټر د پاسورډ، پاسورډ ورته دوباره ورکړه اسماعیل. اوکې باندې کلیک واخله، دې شیټ اوس پاسورډ واخیسته. څوک پکې ایډیټینګ کول غواړي؟ نه کېږي. خو که چېرې ته اوس بېرته غواړې چې پکې ایډیټینګ ترسره کړې، کولی شي ان پروټیکټ شیټ باندې کلیک واخلې، پاسورډ یې ورکړه. پاسورډ څه ورکړی موږ؟ اسماعیل. اوکې باندې کلیک واخله، اوس ایډیټینګ وکړه. احمد په ځای سره سمیر یا ساحل، ساحل هم موږ لیکلی دی، صبور صبور. نو په دغه طریقې ته کولی شي بیا بېرته یو سیل چې د لاک کړی، یو شیټ چې د لاک کړی بېرته یې ان لاک کړي. صحیح ده. بل اینډ کې موږ سره آپشن دی د فارمیټ سیلز په نوم، چې دې کې تاسو سره د سیلونو هر فارمیټ موجود وي، چې په دې موضوع باندې به موږ او تاسو وروسته په ویو کې کار کوو. صحیح ده. فارمیټ باندې خو پوه شوې که نه؟ څه مشکل خو به نه وي، بس به یې نن لپاره. صحیح ده. بیا زیاتېږي تاسو باندې. یوسبین ما ته راکړئ چې ویډیو تاسو